سلامونه دوستانو، زما نوم قادرشاه همدي دی. نن راځو دوستانو لیر ویا کاپي، لیر ویا کټ او مختزو. نو اول دوستانو دغه لیر ویا کاپي او لیر ویا کټ داسې کار کوي. کله چې تاسو سلیکشن ولرئ، مثلا تاسو سلیکشن تاسو ولرئ او بیا هلته رنګ به هم ورکو. اوس غواړئ چې دا علیحده ځان ته یو لیر سي، ځان ته علیحده چې سي یو لیر سي. اوس خو دی زما سره په بیک ګراوند کې دی، یا زه ورته وایم چې زما سره دا علیحده یو لیر سي. نو دغه دپاره راځو دته او بیا دلته زه ته وایم چې لیر ویا کاپي. تاسې اوس وګورئ علیحده لیر یې ورته جوړ کړئ او سلیکشن یې ورې موږ ته کښېښوئ. او یا هم که چیرې راسو دلته دته لیر ویا کټ، دی هم په دغه ترتیب سره زموږ سره کار کوي. او بل هم موږ په لیر کې کاپي CSS دا فارمیټ البته دا بټن لرو. د دې دپاره کارول کېږي دوستانو که چیرې تاسې په CSS کې غواړئ چې د خپل د فوټوشاپ ډیزاین یا هم خط د کوډینګ په شکل الته جوړ کړي، الته یې کاپي کړي. دا یعنې مثلا دلته تاسې خط لیکلی دی په فوټوشاپ کې، یا مو دلته یو شیپ ایښی دی، غواړئ چې دا راواخلئ په CSS کې، مثلا د دې کوډ شاته چې کوم کوډ دی هغه ځینې راواخلئ کاپي کړئ او بیا په CSS کې چې د پروګرامینګ یو لنګویج دی ورې چیش کې کښېږدئ. نو د هغه دپاره موږ کاپي CSS بټن لرو. زه دلته راځم په دې کې. نو دوستانو که چیرې تاسې خط لیکلی وي، زه به خط هم ولیکم. اوس د شیپ اړوند دوستانو دی چې کاپي کوي زموږ سره، چې بیا په CSS کې موږ کار ځینې اخلو. هغه سایز دی د دغه شیپ او بل پوزیشن دی او دغه رنګه سټروک کلر دی. که چیرې دی مثلا د باندې بارډر ولري، د باندې د دغه شیپ څخه د باندې یو لاین ولري، هغه را سره کاپي کوي. فیل کلر دی چې په کوم رنګ باندې ډک دی دغه کلر دی، دغه رنګ دی. او ډراپ شیډو ده د دغه شیپ ډراپ شیډو ده، یا مثلا اسایه ده چې هغه هم موږ سره کاپي کوي. او بل د ټکسټ دا چې دی دوستانو د ټکسټ فونټ فیمیلیز موږ سره کاپي کوي، د دې سایز کاپي کوي، دغه رنګ د دې ویټ لاین ویټ لاین هیټ، مثلا چې د لاین څومره لوړوالی دی یا بردوالی دی، انډرلاین، دغه رنګ سبسکرپټ او ټکسټ الاینمنټ دا ټول زموږ سره چې کوي د ټکسټ ته کاپي کوي. نو زه راځم دلته په دې ځای کې د ټکسټ دا به اول وګورو. دلته راځم کافي CSS بټن کلیک کوم. کله چې مې دی کلیک کوي، اوس راځم نوټ پیډ ته او دی به پیسټ کو. تاسې اوس وګورئ د دغه ټکسټ اړوند زموږ سره ګورئ د فونټ فیمیلیز والا پوزیشن سو ټکسټ الاین سو چې مثلا دی سنټر دی، یا مثلا په سنټر کې یا لیفت دی، هایټ دی، البته یو بغل ته دی یا څنګه دی، او دغه رنګه لاین هیټ دی چې د دې سایز هم دی. نو دا ټول زموږ سره چې کوي د کاپي کړله. او بل راځو دوهم دغه چې موږ لرو هغه د شیپ اړوند دی. نو زه به شیپ کلیک کړم تر څو شیپ بس دلته بل نوی شیپ جوړ کړم دوستانو. اوس راځم دته کاپي CSS، دغه شیپ زموږ سره چې کېږي کاپي کېږي. نو په شیپ کې هم دی دا دی ګورئ ریکټنګل، یعنې اول د شیپ نوم راوړي، بیک ګراوند کلر دی، RGB 000 پوزیشن ابزولټ دی، لیفت دی، ټاپ کې دومره دی، او ویت یې دومره دی، هیټ یې دومره دی. نو دا د شیپ اړوند موږ سره دا کاپي ترسره کړه. دا د کاپي CSS کار سو په لایر کې کاپي CSS. او بل هم موږ دوستانو په لایر منیو کې SVG فارمیټ لرو. دا یو د ویب دپاره دی، د ویب د انوایرمنټونو دپاره دی چې موږ کولی سو د دې کوډ بیا په XML کې کار کو، یعنې د XML فارمیټ دپاره دی. که مثلا د خبرې ما دلته ټکسټ لیکلی یا هم شیپې، نو زه راځم دی کلیک کوم کاپي SVG او بیا راځم په XML کې هغه چې کوم پیسټوم را سره. تاسې اوس وګورئ د دې فارمیټ زموږ سره چې دی XML فارمیټ دی. یعنې د دغه کاپي SVG کار دا دی چې ستاسې د خط یا د شیپ کوم کوډ چې شاته پروت دی هغه را کاپي کوي او بیا تاسې په XML کې کارولی شئ. بل په لایر کې موږ ډبلیکیټ لایر لرو دوستانو. که چیرې موږ یو لایر د ځان سره ولرو، مثلا دا ریکټنګل دا لایر دی، نو زه راځم غواړم چې دا چې کوم بل دوام دانه د دې زما سره جوړ شي. دلته راځم نوم ورکوم چې مثلا نیو لایر. په دې ځای کې کولی شئ چې هغه صفحه ورته وټاکئ چې په کومه صفحه کې ږدي. انټایټل 1 دا هغه صفحه ده، دا اوس د څه چې زه پکښې ولاړ یم. او سیکنډ ویډیو دا بیا دا اوله صفحه ده. نو زه راځم زه ورته وایم چې په دغه صفحه کې ماته کښېږده. تاسې وګورئ دلته دې څخه بل لایر واخیست، بل کافي واخیستل د دې لایر څخه. بل په لایر کې دوستانو موږ ډبلیکیټ لایر لرو چې د لایر څخه کاپي راته اخلي.
او بل هم دوستانو ډیلیټ دی چې په دې کې موږ اول لایر مثلا هر لایر چې موږ ولاړ یو هغه راته ډیلیټوي یس هغه به راسره ډیلیټ سي او که چیرې موږ یو لایر پټ کړی وي نو د هغه دپاره موږ دلته بل اپشن لرو هایډن layers ډیلیټ هایډن layers یعنې کوم لایر چې پټ دی هغه موږ سره چی که ډیلیټ که نو دا د ډیلیټ کار سو چې یو لایر او بل هایډن layers موږ سره چی که ډیلیټ او بل هم په لایر منیو کې دوستانو موږ لرو کویک ایکسپورټ اس پی ان جی یعنې دغه لایر چې کوم زه پر ولاړ یم دا ماته پی ان جی چې که ایکسپورټ که ګرده ډیزاین نه ښیي دغه یو لایر ښیي دوستانو نو زه راځم لایر ته او دلته ورته وایم چې کویک ایکسپورټ اس پی ان جی دی کلیک کوم او بیا راځم پر ډیسکټاپ باندې ورته ایږدم دلته کولی شئ چې نوم ورته ورکړئ چې مثلا زه ورته خپل نوم ورکوم سیف تاسې وګورئ دی به زموږ سره ثبت سي دا دی یعنې هر نوم چې مثلا تاسې ورکړئ په هغه نامه باندې ستاسې سره ثبتېږي په ټکسټ کې زموږ سره ثبت سو او بل هم دوستانو موږ لرو ایکسپورټ از نو ایکسپورټ از چې کله تاسې کلیک کوئ اوس دلته اول سایز دی دوستانو سایزینګ ورته کولی شئ مثلا 1.25 هر څومره سایزینګ چې تاسې ورته کوئ او په دې ځای کې بیا فارمیټونه دي دوستانو چې تاسو غواړئ چې دغه لایر چې تاسې ایکسپورټوئ دا په کوم فارمیټ کې ایکسپورټ شي په پی ان جي کې په جي پی جي کې دغه رنګه جي آی اف هر فارمیټ چې تاسې ورکوئ کولی شئ او دلته کولی شئ چې کوالټي ورته انتخاب کړئ چې مثلا په څومره کوالټي کې د ایکسپورټ شي او دلته ویت پراخوالی دی هیټ لوړوالی دی سکیلینګ دی او دغه رنګه د کینوس سایز د لحاظه د پراخوالی او لوړوالی دی او دلته کولی شئ چې کاپي رایټ ډیټا هم پر ولګوئ مثلا دا شی بل څوک کاپي نه کړي نو دلته کولی شئ چې اس آر جي بي یا هم امبیډډ کلر پروفایل ته دی چې کړي ایکسپورټ کړئ نو راځم ایکسپورټ آل کلیک کوم او بیا راځم پر ډیسکټاپ باندې دی ایږدم دلته به زه نوم ورته ورکړم 288 سیف اوس راځم ډیسکټاپ ته دا دی زموږ سره چې شو ثبت سو په دې ترتیب سره یعنې دغه لایر چې کوم زه پر ولاړ یم یوازې دغه ماته چې که ایکسپورټ که نو د ایکسپورټ از د لارې موږ نور هم مثلا تغیرات پکې راوستلی شوی او بل هم رینیم لایر دی دوستانو هر لایر چې تاسې پر ولاړ یاست هغه رینیموئ نو کولی شئ چې هغه چې کې رینیم کړئ زه راځم دلته ورته وایم چې رینیم هلته ورته وایم چې مثلا ډل داسې یو نوم ورته ورکوم تاسې وګورئ دی زما سره چې سو رینیم سو او موږ نوم ورته ورکړئ نو په دې ترتیب یعنې رینیم لایر یعنې دغه لایر زما سره چې که رینیم که نو ستاسې له توجه نړۍ مننه دوستانو د بل ویډیو د لا پامان